السلام علیکم، امید لرم چې تاسو به ټول ټیک ټاک استه. زه نن تاسو ته په دې ویډیو کې درخایم چې تاسو څنګه کولای شئ چې په خپل موبایل کې تصویران یا ویډیوګانې پټې کړئ. نو بیا به ستاسو تصویران او ویډیوګانې هیڅوک نشي کتلی، تاسو په خپله هم نشي کتلی تر څو چې تاسو بیرته واپس هغه راښکره کړي نه وي. دا طریقه ده تا نن زه په دې ویډیو کې درخایم. خو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې، که تاسو په ټیکنیکل مخلص چینل کې نوي استه یا مو د مخکې نه د ټیکنیکل مخلص چینل نه سبسکرائب کړی، نو دې سره سبسکرائب باندې به کلیک وکړئ او بیا په بیل نشان باندې کلیک وکړئ او بیا په آل باندې کلیک وکړئ تر څو چې موږ هر یوه نوې ویډیو جوړوو نو ټول نه به اول تاسو ته در رسي. راځئ چې ورشو د ویډیو په طرف. نو دې لپاره به تاسو یو اپلیکیشن دی، هغه را ډاونلوډ کړئ او په هغه اپلیکیشن باندې ما د دې نه مخکې یوه ویډیو جوړه کړې ده، هغه ویډیو اول وګورئ نو بیا په هغه اپلیکیشن باندې پوهه هم شئ. نو د دې نوم دی ایپس لاک، تاسو ته په دې سکرین باندې دې نوم ښکاري، تا به را کولاو کړئ. چې دا مو را کولاو کړو نو دې داسې انټرفیس راځي، دې ته ما اوس یو لاک ورکړی دی. نو دا لاک ته زه درې کوم، تاسو به هم دې ته مخکې نه لاک ورکوئ. نو دا لاک ته ما درې کو او د دې داسې یو بل انټرفیس رالی، په دې کې دا اولټ لیکلی اول نمبر آپشن، په دې به تاسو کلیک وکړئ. په دې مو کلیک وکړو نو په دې کې به تاسو ته یو بل پیج راواوړي داسې، او دا به الاو کوي. دا مو الاو کړو نو په دې کې تاسو ته دلته ښایي چې تاسو پورټ پټول غواړئ یا ویډیوګانې پټول غواړئ، آډیو پټول غواړئ، فایل پټول غواړئ، او داسې اپلیکیشن او پوسټ دا هر څه ورکلي په دې کې. نو زه اوس په دې کې دا تصویرانو والا کوم آپشن چې دی په دې باندې کلیک کوم، چې په پورټو مې کلیک وکړو نو دلته به لاندې په دې پلس نشان باندې کلیک وکړم. په دې پلس مې کلیک وکړو نو دلته به یو بل داسې انټرفیس راشي، او په دې کې کوم تصویران چې دي هغه زه پټومه. زه به کې دا یو فولډر چې کوم دی دا غونډ پټومه، په دې باندې کلیک کوم. چې په دې مې کلیک وکړو نو بیا په دې لاندې دلته په دې نشان باندې کلیک وکړم نو پټولو کې به ټیک مارک ولګي. تاسو ولیدل چې پټولو کې ټیک مارک ولګېدو، او بیا په دې تالا باندې کلیک کوم او بیا په دې اوکے باندې کلیک کوم. چې په اوکے مې کلیک وکړو نو تاسو ګورئ اوس به دا ټول تصویران چې کوم دي دا به مووی شي، یعنی پٹیگی به یو یو به کلیک کیږي او بس مخکې به ځي. تاسو ګورئ چې په دې باندې رالی اپریشن سکسفلی. نو دا تصویران چې کوم دي دا اوس پټ شو. اوس که څوک په زما په ګیلری کې دا تصویران ګوري نو هغه هیڅکله دا تصویران نشي پیدا کولی. اوس د دې نه بیرته واپس شاته ځو او بیرته شاته ګورو چې تصویرانو تعداد چې کوم دی هغه موږ ته وښودو. نو په دې کې موږ د تصویرانو تعداد ښودلی دی 32 فوټو. نو د دې مطلب دا دی چې موږ 32 تصویران چې کوم دي دا مو پټ کړو. نو اوس راځو چې کومه ویډیوګانې دي هغه پټوو. نو په دې ویډیو بیرته اوس کلیک وکړم او کوم چې دا جامع نشان دی په دې باندې به کلیک وکړم. چې په دې مې کلیک وکړو دلته موږ سره د ویډیوګانو کوم فولډر دی په هغه باندې کلیک کوم. دا چې په دې مې کلیک وکړو نو په دې کې دوه ویډیوګانې دي. نو د کوم چې دا ټیک مار دی په دې به کلیک وکړم او په دې کې به ټیک مارک ولګي. نو چې ټیک مارک پکې ولګېدو نو لاندې کوم دا تالی والا نشان چې کوم دی په دې به کلیک وکړم بیا، او یا په دې اوکے باندې کلیک وکړم. په اوکے مې کلیک وکړو نو په دې کې به اوس ټیک مارک ولګي او په دې هم رالی چې اپریشن سکسسفلی. نو دا هم وشو. اوس بیرته شاته ځو. اوس موږ واپس شاته رالو او دلته چې کوم د ویډیوګانو تعداد دی هغه هم دلته وښودو چې دوه ویډیوګانو تاسو پټې کړي او 32 تصویران مو پټ کړو. نو دا اوس بیرته واپس څنګه راښکارېږي دا درته هم درښایم. نو په دې تصویرانو به کلیک وکړئ. چې په دې مو کلیک وکړو بیا به دې تصویرانو فولډر به کلیک وکړئ. چې په دې مو کلیک وکړو نو په دې کې چې کوم تصویران دي هغه به تاسو ته اوس راښکاره شي، او بره چې کوم دا قلم والا نشان دی دا په دې به کلیک وکړئ. چې په دې مو کلیک وکړو او بیا به لاندې په دې ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. چې په دې مو کلیک وکړو په دې ټولو کې به ټیک مارک ولګي او په دې تالی به بیا کلیک وکړئ. چې په تالی مو کلیک وکړو په دې اوکے به کلیک وکړئ، او بره ته دلته لیکلی مووی آؤٹ. نو مطلب دا دی چې تصویران بیرته راښکاره کیږي. نو زه په دې اوکے باندې کلیک کوم. او چې په اوکے مې کلیک وکړو په دې کې به اوس په یو یو تصویر باندې کلیک لګي او هغه تصویر چې کوم دی هغه به راښکاره کیږي. نو تاسو ګورئ چې په دې ټولو باندې کلیک ولګېدو او دا ټول تصویران ښکاره شو، او اوس پرې رالو چې اپریشن سکسسفلی. نو دا هم وشو. اوس بیرته شاته ځو. نو تاسو دلته ګورئ چې تصویرانو کوم تعداد و هغه 32 او اوس 0 دی. نو هغه 32 تصویران چې کوم دي هغه ښکاره شو. اوس راځو ویډیو ته. ویډیو څنګه ښکاره کیږي؟ نو په دې ویډیو باندې کلیک کوم. چې په دې مې کلیک وکړم بیا په دې فولډر باندې کلیک وکړم. چې په دې مې کلیک وکړم بره چې کوم دا قلم والا نشان دی په دې به کلیک وکړم. چې په دې مې کلیک وکړم لاندې چې کوم دا ټیک مارک والا نشان دی بیا په دې کې باندې کلیک کوم، او په دې تاریخ والا نشان باندې کلیک کوم. نو چې په دې مې کلیک وکړم بیا په دې اوکے باندې کلیک وکړم. په دې اوکے مې کلیک وکړو نو دا تصویرانو باندې ټیک مارک ولګي او دلته په هم رااله چې اپریشن سکسسفلی. نو بیا شاته ځم. او چې شاته رالمه نه دلته چې کوم تعداد د تصویرانو د ویډیوګانو نه هغه 0 شو.
نو چې کوم ویډیو غانا تصویران موږ پټ کړو هغه بیرته واپس راخکار شو، نو په دې طریقه باندې بیرته واپس هم راخکاریږي. نو دا خو وشو کو ویډیو مو خوښه شي وي نو ویډیو لایک کړئ او د نور ملګرو سره هم شیر کړئ، ځکه چې داسې خسته خسته ویډیو غانو نه نور ملګري هم څه پیدا واخلي. او که د ټیکنیکل مخلص چینل هم نه سبسکرائب کړی نو سبسکرائب کول بالکل مه هېروئ، ضروري سبسکرائب کړئ. انشاءالله په بله ویډیو کې به یو ځل بیا ستاسو سره مخاطب کیږو. اوکے، د الله پامان.